سلامونه نیک هیلې هیلهمند یم روغ جوړ به یاست په یوټیوب چینل کې زما څخه ډیری دوستانو د ترکیې سکالرشیپو ته د اپلای کولو غوښتنه کړې وه چې دا طریقه موږ ته وښایي چې څنګه کولی شو چې موږ د 2025 کال لپاره چې کوم د ترکیې 15,000 سکالرشیپونه اعلان شوي دي هغو ته موږ نوملیکنه وکړو. نو بشپړ پروسس یې تاسو ته وایم. بیا هم کوم ځای کې سوال پوښتنه لرئ تاسو بیا ماته په کمنټ باکس کې ولیکئ، انشاءالله زه رسیدګي کوم. او لومړی وایم چې د دې سکالرشیپو مکمله نوملیکنه به په دې ویډیو کې درته وایم، خو که چېرته ویډیو ډېره اوږده سوه نو ستاسو حوصله غواړم. له هر څه نه مخکې به تاسو ګوګل ته راسئ، که چېرته لپټاپ کې نوملیکنه کوئ کمپیوټر کې په غوره دی تاسو به په ګوګل کې دا ادرس ولیکئ کوم چې دلته ما په یو آر ایل کې لیکلی ده، او دا ادرس به زه د ویډیو په ډسکرپشن کې هم درته کیدم. دغه د ترکیې هېواد دغه د ورسونو رسمي ویب سایټ ده چې کولی شئ تاسو د دې لارې ثبت نام وکړئ. دلته د دې سکالرشیپو په تړاو باندې معلومات دي چې د دې سکالرشیپو په اړه مکمل معلومات ما په بله ویډیو کې هم یوازې تاسو لپاره شیر کړي دي، کولی شئ زما په یوټیوب چینل کې وګورئ چې کوم د دې لپاره شرطونه چې دي او کوم امتیازات لري او کوم کسان ورته کولی شي نوملیکنه وکړي. نو دلته یو لنډ نظر بیا هم کوم، هغه د دغو کریټیریایي چې دي څوک چې اپلای ورته کوي د هغو لپاره دا ده چې کله یو تاسو بیچلر لپاره یا د لیسانس لپاره ثبت نام کوئ د هغو فیصدي باید 80% وي، یعنې په مکتب کې ستاسو باید چې کله فارغ شوي یاست ستاسو فیصدي باید 80% وي. او که چېرته تاسو د ماسټري لپاره ثبت نام کوئ نو ستاسو د لیسانس د دورې فیصدي باید 15% وي. او که چېرته بیا نور کسان د طب پوهنځي لپاره یا د دکترا لپاره ثبت نام کوي یا د فارمسي لپاره د هغو فیصدي باید 90% وي. او د ایج معنا د عمر هغه شرایط یې دا دي چې که چېرته تاسو بیچلر ته یا لیسانس ته اپلای کوئ باید عمر مو له 21 کلونو څخه څنګه وي کم وي، او که چېرته د ماسټري لپاره ثبت نام کوئ باید عمر مو له 13 کلونو څخه کم وي، او که چېرته د پی ایچ ډي لپاره اپلای کوئ باید عمر مو له 15 کلو څخه کم وي، او که چېرته د ریسرچ لپاره ثبت نام کوئ باید 50 کلونو څخه عمرونه کم وي. د دې سکالرشیپو په تړاو باندې مکمله ویډیو او د شرایط زما په یوټیوب چینل کې شته، کولی شئ هغه ته وګورئ. نو ویډیو ډېره نه اوږدوم، راځم د نوملیکنې پروسې ته. تاسو کولی شئ دلته اپلیکیشن لاګین باندې تاسو کلیک وکړئ. په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ ستاسو لپاره هغه د نوملیکنې پروسه شروع کیږي. نو دا ویب سایټونه زه کلوز کوم تر څو زموږ کار زر وفند شي خلاص شي. تاسو ته دا د لاګین یا د رجسټریشن لومړنۍ مرحله همدا ده. په دې کې به هغه کسان چې مخکې نوملیکنه کړې وي او یا اکاونټ یې پکې جوړ کړی وي هلته تاسو کولی شئ دلته یوزر نیم پاسورډ ورکړئ. دا پیج کولی شئ چې تاسو تبدیل کړئ له انګلیسي نه ترکي ته. نو که چېرته تاسو دغه کړی وي اکاونټ مو جوړ کړی دلته یوزر نیم بیا پاسورډ کې دغه کېږي داخلیږي، او که چېرته تاسو نوي راغلی یاست لومړی ثبت نام کوئ نو په دې رجسټر باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې رجسټر باندې کلیک وکړئ ستاسو د ثبت نام هغه لومړی فارم دغه ده. دلته به تاسو خپل نوم ولیکئ. معنا زه دلته خپل نوم ورکوم، امان الله تخلص ویسا. دغه نوملیکنه د ازمایښت د ستاسو د زده کړې لپاره ده. ځینې شیان په دې خاطر زه درته لنډ وایم چې دا ویډیو ډېره اوږده نه سي او ستاسو وخت ونه نیول سي ده. او دلته هغه ستاسو جنسیت چې ده ښځینه یاست که نارینه سي ده، او دلته هغه ستاسو تاریخ د تولد په کوم تاریخ باندې تاسو پیدا سوي یاست کوشش وکړئ چې دا ډېر دقیق وي، او که چېرته الکترونیکي تذکره لرئ له هغو نه یې ورسوي، او که چېرته تاسو پاسپورټ لرئ له پاسپورټ نه یې ورسوي سي ده. نو زه دلته یو نیټه ور اچوم. دا تاریخ تولد به دلته تاسو ورته داخل کړئ، دلته به تاسو راسئ چې د کوم ځای یاست، د کوم هېواد یاست د افغانستان، او دلته به هغه ایمیل ادرس ورته ولیکئ چې په کوم ایمیل ادرس باندې تاسو نوملیکنه کوئ. کوشش وکړئ چې دلته هغه دقیق ایمیل ادرس تاسو ورته ولیکئ سي ده تر څو هغه بیا له تاسو نه هېر نه سي. دا هغه ایمیل ادرس ده چې تاسو لپاره کله چې تاسو انټرویو لپاره سلیکټ سي امتحان درنه اخیستل کیږي تاسو ته بیا په دې ایمیل ادرس باندې دوی ایمیل کوي. نو دلته زه پاسورډ ورته انتخابوم. پاسورډ کوشش وکړئ چې یو څه قوي معنا اوږد پاسورډ وي.
نو دلته به تاسو پاسورډ ولیکئ او دا پاسورډ بیرته بیا دلته ټایپ کړئ. په دې خاطر ما دغه وکړو چې دا ویډیو ډېره اوږده نه سي، نو پاسورډ مې اول ولیکل او دلته به یو سوال تاسو داسې یو سوال ورکړئ چې مقصد هغه په راتلونکي کې تاسو نه هېر نه سي. لکه ما دلته سوال لیکلی چې مای فادر نیم او دلته به د دې سوال جواب ولیکئ که نه، معنا د پلار نوم چې تاسو کولی سئ هر څه ولیکئ، سکول نیم او د فرینډ نیم او د موبایل هر شي چې ولیکئ، مقصد چې دا یو ستاسو لپاره یو پرته وده که چېرته دا اکاونټ خراب شي بیا کولی سئ چې ولیکئ. او په دې ما دا وایي چې زه ریبوټ نه یم، نو دا سلیکټ کړئ او دلته هغه موټر انتخاب کړئ چې موټر مقصد په کوم ځای کې موټریز تر څو ستاسو اکاونټ ویریفای سي ده، او دا به افرو وکړئ. افرو نه وروسته به په سیو باندې کلیک وکړئ. کله چې په سیو باندې کلیک وکړئ ستاسو لپاره دلته وایي چې دلته مونږ سرنیم نه ده ولیکلی، که غواړئ چې هغه بیرته بیا ولیکئ نو هغه هم کولی سئ چې هغه نوم بیرته دلته ولیکئ کوم چې ستاسو لاست نیم اوسئ ده. او دلته زما لپاره دا معلومات راغی اټینشن زه ورته نسي افرو کوم دغه نیم اینډ سرنیم چې دی کریکټ دی او زما لپاره مهم ده صحیح ده. نو تاسو کولی سئ ایډیټ هم کړئ. نو دا زه که ایډیټ کوئ هم کولی سئ ایډیټ کړئ او که نه دواړه په سیو دغه باندې هم صحیح ده صحیح ده. دغه ایمیل ادرس راغی، ایمیل ته په دې باندې کلیک کوم او دلته په انګلیسي او ترکي ژبه باندې لیکل سوی ده. اول چې دی په انګلیسي ده او دا دویم برخه چې دی دا په انګلیسي ده. زه په دې لینک باندې کلیک کوم تر څو هغه خپل اکاونټ مو ویریفای سي ده. دونه وروسته په دلته انګلیسي ژبه تاسو انتخاب کړئ تر څو ستاسو ټول پلیټفارم یا دا ټول ویب سایټ څنګه سي په انګلیسي ژبه باندې ترانسلیټ سي ده. دلته انګلیسي ژبه انتخابوم سیده. دلته په هوم پیج باندې کلیک وکړئ. نو راځم دلته هغه ایمیل ادرس چې ما د نوملیکنې په وخت کې ورکړی و هغه دلته زه لیکم تر څو زه دغه ویب سایټ ته لاګین سم صحیح ده. او دلته هغه پاسورډ چې ما د ثبت نام په وخت کې ورکړی و هغه دلته زه لیکم او په لاګین باندې کلیک کوم. کله چې په لاګین باندې کلیک وکړو ستاسو لپاره د نوملیکنې پروسه اوپن کېږي. زه دغه اضافه لینکونه چې دا کلوز کوم تر څو زموږ تاسو کارونه په اسانۍ سره مخ لاړ سي. نو له هغه نه وروسته تاسو ته دغه د نوملیکنې ټول بخشونه دي، په هغو کې مهم چې دي هغه پرسونل انفارمیشن یعنې شخصي معلومات دي، فامیلي انفارمیشن دي، کنټاکټ انفو ده او ایجوکیشن ده، لنګویج ده. او دغه درې دانې چې دي دونه ضروري نه دي، خو که چېرته هم تاسو ډک کړئ ډک کړو ستاسو په نوملیکنه کې او ستاسو په شارټ لیست کې ستاسو په کامیابېدو باندې تاثیر کوي صحیح ده. او دغه ترکي ژبه تجربه ده او مای اپلیکیشن ده صحیح ده. نو هغه نه وروسته راځم زه په دې دغه باندې کلیک کوم، ایډیټ باندې کلیک کوئ. کله چې ایډیټ باندې کلیک وکړو دلته به اول تاسې عکس ورته انتخاب کړئ، تاسو چېرته عکس ایښی ده. په چوز فایل باندې کلیک کوم او دا عکس ورته انتخابوم. نو دا عکس که چېرته کوچنی وي یا غټ وي تاسو کولی سئ چې داسې برابر کړئ تر څو دې دغو ته برابر شي صحیح ده. او په اوکې باندې کلیک وکړئ. کله چې په اوکې باندې کلیک وکړو دلته هغه ځینې معلومات چې موږ په رجسټریشن کې ورکړي وو هغه دلته پخپله راځي صحیح. خو ځینې شیان چې دي هغه باید موږ فیل کړو، لکه کنټري مریټل سټیټ ستاسو مدني حالات څنګه ده، مجرد یاست، متأهل یاست او یا طلاق سوي یاست صحیح ده. که چېرته مجرد یاست مجرد، که متأهل یاست متأهل انتخاب کړئ صحیح ده. او د کوم هیواد کې تاسو پیدا سوي یاست، دلته زه افغانستان ورکوم. او له سره څنګ کې تاسو په کوم ولایت کې پیدا سوي یاست زه ورته فکتیا ورکوم. دلته به تاسو ټایپ اف یور آی ډي تاسو پاسپورټ انتخابوئ او یا الکترونیکي تذکره یا ورقي تذکره صحیح ده. دلته به آی ډي ورته انتخاب کړئ، دلته تذکرې نمبر به ولیکئ او دلته به تذکره چې تاسو لرئ هغه به ورته اټچ کړئ. په دې باندې کلیک وکړئ، هر چېرته چې ایښې ده هغه به ورته انتخاب کړئ صحیح ده. او دلته وایي چې که چېرته تاسو د بل هیواد سټیزنشپ لرئ یا قبولي لرئ هغه ورته انتخاب کړئ، که نه لرئ نو همداسې پرېږدئ. په اخري کې به راسئ دلته لیجنس مقصد ستاسو په کوم دین په کوم دغو پورې اړه لري صحیح ده. زه ورته چې اسلام انتخاب کړئ. او ستاسو قومیت چې ده زه ورته چې پښتون. که چېرته تاسو هزاره یاست یا ازبک یاست یا تاجک یاست هغه هم پکې انتخابولی سئ صحیح ده. ډسیبلیټي که چېرته لرئ معنا تاسو معیوب یاست، که چېرته یې نه لرئ کوم ډول منټل معنا ذهني مریضي لرمه او یا پښه او لاس مې دغو ده یا سترګې دغه کولی سئ چې انتخاب که چېرته نه لرئ I don't have any disability صحیح ده. په هغو نه وروسته به په سیو باندې کلیک وکړئ.
کله چې په سیو باندې کلیک وکړو ستاسو د لومړۍ مرحله تکمیلېږي صحیح ده. نو وروسته که تاسې هغه هوبیز تاسو کوم دغه لري علاقه لرئ له شي سره کولی سئ دلته ورته انتخاب کړئ. زه ډېری وخت وایم چې زه بوک دغه کوم زما عادت دی خوند راکوي او د هغو سره څنګ کې انټرنیټ او ساینس ټکنالوژي او کولی سئ چې ورته ووایاست مقصد هغه ستاسو خپل دغه دی کمپیوټر بخش هر رقم چې تاسو هغه خپل شوق او علاقه وي هغه ورته انتخاب کړئ. صحیح ده. دلته یو څه لیکنه که ورته ولیکئ نو بهتره به سي په سیو باندې به کلیک کوو. له سیو نه وروسته زموږ سره دا بخش څنګه کېږي تکمیلېږي. سپیشل ټیلنټ انفرمیشن که چېرته تاسو خاص کوم دغه لري په آرت کې که نه یو څوک وایي زه ښه فوټوګرافر یم په موزیک کې کوم بخش کې تکړه یم او په سپورټ کې زه وایم چې زما فوټبال زده دی او ورسره څنګ کې کرکټ ټول دغه شته. زه ورته وایم چې زما باسکټبال خوښېږي صحیح او په سیو باندې کلیک کوم. دغه لومړۍ مرحله ده چې زموږ سره تکمیلېږي او دلته زموږ سره یو 2 ټیک مارک پرې راځي چې دا پرسونل انفرمیشن زموږ سره تکمیل شو. بیا دوهم زموږ سره فامیلي انفرمیشن دی. ستاسو سره د فامیلي د کورنۍ په اړه معلومات درکوي. ستاسو د مادر نیم یعنې د مور نوم مقصد کوم نوم مو د مور هغه ورکوي صحیح څه. زه ورته یو نوم ورکومه بیبي نازو صحیح ده. او د ورته ولیکئ چې ایا ستاسو مور ژوندۍ ده. زه ورته وایم چې یس. د پلار نوم مو که ورکوئ هغه ورکوئ صحیح ده. او دلته ورته چې پلار مو هم ژوندی ده صحیح ده. او نمبر اف سیبلینګ معنا سیبلینګ معنا تاسو څو ورونه او خویندې لرئ. زه ورته وایم چې 4 دانې. نو دلته که چېرته تاسو کوم ځای کې چې تاسو پرسنل انفرمیشن کې دلته وراچولی سئ زه واده شوی یم یا میریډ یم تاسو کولی سئ که چېرته دا دلته نه تبدیلېدو نو بیا راسئ پرسنل انفرمیشن ته هلته یې تبدیل کړئ او بیا مخته لاړ سئ صحیح ده. او بیا دلته کولی سئ چې معنا ووایئ چې ستاسو سپوز معنا که چېرته تاسو ښځینه یاست معنا ستاسو خاوند څه کار کوي. که چېرته تاسو نارینه یاست نو تاسو وایئ چې ستاسو میرمن نوم څه شي ده. تاسو کولی سئ چې هغه یو نوم ورته انتخاب کړئ او د څومره ماشومان لري هغه ورته انتخاب کړئ تعداد. او که چېرته وایئ ستاسو خاوند یا ستاسو میرمن کار کوي په دې باندې کلیک وکړئ. بیا د هغو هغه اوکوپیشن معنا په کومه اداره کې کار کوي جاب ټایټل یې څه شی دی او نور معلومات ورکول کېږي. او که چېرته هېڅ کار نه کوي هغه کولی سئ چې فري دی. خو دلته تاسو ورته ویلی سئ دا مریډ ده معنا زه کوژده سوی یم بیا درنه غواړي. او که چېرته دلته سنګل وي بیا دا معلومات درنه نه غواړي یوازې تاسو ته ټوټل منتلي انکم معنا دا ده چې تاسو ټوټل د میاشتې عاید څونه ده. تاسو کولی سئ له 50 ورته ووایاست 50 نه تر 100 ډالرو پورې ده یا له 100 نه تر 2500 ډالر پورې ده. کله چې دا انتخاب کړو په سیو باندې کلیک کوو نو دویمه مرحله زموږ سره تکمیلېږي. راځو کانټاکټ انفرمیشن ته. ستاسو سره څنګه معلومات دی ونیسئ صحیح ده. تاسو به دلته اول خپل هیواد انتخاب کړئ معنا په کوم هیواد کې تاسو اوسیږئ هغه چې سلیکټ کړو افغانستان. او دلته هغه سیټي زه ورته انتخابوم پکتیا او د پکتیا پوسټل کوډ. پکتیا پوسټل کوډ کولی سئ د هر ولایت پوسټل کوډ تاسو راسئ ګوګل ته او په ګوګل کې دلته ولیکئ معنا زه ورته وایم چې پکتیا پوسټل کوډ داسې ورته ولیکئ تاسو ته د پکتیا پوسټل کوډ راځي صحیح ده. نو دلته زه ورته 2201 لیکم هغه کار ولسوالۍ کې چې هغه کولی سئ چې تاسو ترلاسه کړئ صحیح ده. بیا دلته د ټلیفون نمبر کولی سئ چې تاسو ولیکئ. نو زه د ټلیفون شمیره ورکومه 9 او دویمه شمیره که تاسو لرئ هم کولی سئ چې ولیکئ صحیح ده. او دلته هغه سټیټ دغه ورکوي معنا 12 او څوم بلډینګ کې 4 بلډینګ کې کولی سئ چې ډور نمبر معنا یې دروازې نمبر مو دریم ده کولی سئ ولیکئ. او دلته ورته وایي چې مای کنټاکټ انفرمیشن از ډیفرنٹ فرام مای ریسیډنټ ادرس. دا معنا لري چې معنا د کوم دا معلومات چې ما درکړو زه په دې ځای کې اوسېږم په څوم بلاک کې په څومره کوڅه کې دا زما دا په کوم ځای کې چې زه اوسېږم دا له دې سره تغیر کوي. معنا دا چې یو څوک چې وایي چې زه په یوه ولسوالۍ کې اوسېږم خو شاید یو 2-3 میاشتې بعد زه بیرته خپل ځای ته لاړ سم بیا تاسو کولی سئ دا اپشن سلیکټ کړئ. او که چېرته تغیر نه کوي بیا دا اپشن تغیرېدو ته ضرورت نشته صحیح ده. او دلته تاسو نه یو سوال کوي چې تاسو څونه وخت کېږي چې دلته اوسېږئ. زه ورته وایم چې 3 کاله یا 3 میاشتې زه ورته کال انتخابوم صحیح ده. په سوشل میډیا کې تاسو څه استفاده کوئ فیسبوک او لینکډین او
چیرته هر یو استفاده کوي کولای شي تاسو د یو ادرسونه راواخلئ او دلته ورته پیسټ کړئ ستاسو په پرفارمنس ستاسو په سلیکشن کې ستاسو سره همکاري کولی شي صحیح ده دلته په سیو باندې کلیک کوم او دغه مرحله زموږ سره هم تکمیله سو اوس راځو مهم بخش هغه ایجوکیشن بخش چې هغه خپل تاسو تحصیلي اسنادونه اپلوډ کوئ او د خپل تعلیم په اړه تاسو معلومات ورکوئ نو له هر څه نه مخکې په دې بخش کې تاسو باید ډېر دقیق اوسیږئ ځکه چې د ترکیې دغه د ایجوکیشن یا د تعلیمي صفحه ډېره لوړه ده نو ستاسو اسنادونه او نوملیکنه ډېر په دقیق سره د څارې په کوم ځای کې کوشش وکړئ چې غلطي ونه کړئ صحیح میډیا سکول خو دلته په افغانستان کې نشته نو په افغانستان کې های سکول زه های سکول ورته انتخابوم او دلته په های سکول کې کوم هیواد کې تاسو ویلی ده زه ورته چې افغانستان کې صحیح دلته چې کله تاسو انتخاب کړئ دلته ورته هغه ولایت انتخابوئ په کوم ولایت کې پکتیا کې او دلته هغه د مکتب نوم ورکوئ صحیح ده کوم مکتب نه چې تاسو فارغ سوي یاست عبدالحی های سکول یا عبدالحی ګردیزي های سکول دلته کوم مکتب نه چې تاسو فارغ سوي یاست هغه په اتوماتیک ډول درته راوړي کولی شئ چې هغلته تاسو پکې هغه مکتب انتخاب کړئ صحیح ده او ایجوکیشن سټیج ستاسو څنګه اوس سیکنډري سکول او که پرایمري سکول صحیح ده مونږ ورته دلته سیکنډري انتخابو او دلته مونږ ورته وایو چې تاسو ته وایي چې های سکول ډول مو څنګه وګورو درې ډولونه دی ورکړي یو وکیشنل ده یو ریلیجیوس دی او یو جنرال ده وکیشنل دغه تخنیکي او مسلکي ته وایي او ریلیجیوس خو هغه مدرسې هم که چېرته ویلي مدرسه هم ویلي او جنرال زمونږ دغه تر 12 صنفه پورې چې مونږ وایو دې ته مونږ جنرال وایو نو جنرال ورته انتخابو او ستاسو هغه کوم فیلډ کې ویلی ده لکه مونږ په افغانستان کې زمونږ 12 صنف چې ده هغه عمومي ده ټول فیلډونه پکې وایو نو دلته مونږ ورته جنرال انتخابو صحیح ده او سټس څنګه ده او تاسو فارغ سوي یاست که اوس هم کنټینیو یاست معنا که څه کال فارغېږئ بیا کنټینیو ورته ولیکئ او که چېرته فارغ سوي یاست یا فارغ سوي یاست هغه ورته ګریجویټ ولیکئ صحیح ده ستاسو د شروع تاریخ په کوم کال تاسو پانتون مکتب شروع کړی ده صحیح ده هغه زه ورته انتخابوم چې زه معنا په 2000 ورته انتخاب هم چې په 2009 کې ما دغه کړی ده صحیح ده شروع کړی ده صحیح ده او دلته په 2024 یا په 2025 په جنوري کې زه فارغ شوی یم صحیح ده جنوري په 1 باندې صحیح ده او دلته ګریډ په افغانستان کې د 100 له مخې دغه کېږي او که چېرته تاسو 10 پوینټ ګریډ سکیل کوئ ورته انتخابوئ او د هغو په اړه که تاسو چېرته نه پوهېږئ زما په یوټیوب چینل کې ویډیو شته کولی شئ هغه تاسو وګورئ صحیح ده خو عموما په افغانستان کې د 100 له مخې نمرې ورکول کېږي بیا تاسو دلته وایي چې دلته کوشش وکړئ چې هغه فیصدي تاسو ورته انتخاب کوي عموما یو کس چې له 12 نه فارغېږي یو څوک وایي چې زه په 90% فارغ شوم یو څوک وایي چې په 80% بل څوک وایي چې 8.2% نو دلته هغه انتخابي یو څوک وایي چې زه په راغلی یم په 92% فارغ شوی یم ګوره د لیسانس لپاره ما مخکې درته ویل چې دی 15% باید فراوي نو دلته ورته اشاریه ولیکئ چې زما 92.15% وه صحیح ده دلته به تاسو د 12 صنف هغه شهادتنامه یا ډیپلوم به ورته اټاچ کړئ دې باندې کلیک وکړئ زه دلته ډیپلوم زه انتخابوم او په اوفن باندې کلیک کوم او دلته د 12 صنف هغه ترانسکریپټ یا هغه د نمرو پیج چې کله تاسو ته شهادتنامه درکوي د هغه شا پیج چې ورته مونږ ورته وایي هغه انتخاب کړئ او دلته ورته اټاچ کړئ صحیح ده او دلته یو سوال له تاسو نه کړی چې how you achieve any significant ranking وایي که چېرته کوم تاسو یو تقدیرنامه ترلاسه کړې وي هغه مې انتخاب کړئ که چېرته نه وي انتخاب کړي که چېرته مې ترلاسه کړي یو تقدیرنامه د مکتب په دوره کې ورته یس کړئ که چېرته نه انتخاب کړي ورته نو یې انتخاب کړئ صحیح ده او دلته د فانتون د دورې که چېرته تاسو د کانکور د دورې دغو انتخاب کړی مقصد امتحان مو ورکړی اډمیژن مو کړی هغه ورته انتخاب کړئ که چېرته م نه وي کړی بیا ورته نو انتخاب کړئ معنا ما تر اوسه پورې په کوم پوهنتون کې اډمیژن یا د کانکور امتحان نه دی ورکړی صحیح ده او دلته په سیو باندې کلیک کوو که چېرته تاسو سره د کانکور د نمرو عکس وي یا آی ډي وي درسره نو هغه ورته اټچ کړئ ستاسو په نوملیکنه ستاسو په شارټ لیست ستاسو په کامیابي کې ډېر تاثیر لري نو دا زموږ سره د ایجوکیشن برخه خلاص شوه که چېرته هغه کسان چې هغه د لیسانس لپاره د ماسټري لپاره ثبت نام کوي هغه په بیچلر باندې کلیک وکړي هغه کوم معلومات چې دي هغه باید دغه کې ورته ډک کړي او که چېرته څوک د
بیچلر لپاره موږ اوس د لیسانس لپاره ثبت نام کوو سیده که چیرته بیا څوک د ماستري لپاره ثبت نام کوي بیا په پوسټ ګریجویټ باندې کلیک وکړي هغه کوم معلومات چې هغه دغه کې فیل کې ډکې کړي او که څوک د پی ایچ ډي لپاره ثبت نام کوي بیا په پی ایچ ډي باندې کلیک وکړي که چیرته تاسو د ماستري لپاره ثبت نام کوئ یا هم د پی ایچ ډي لپاره ثبت نام کوئ ماته ووایاست په کمنټ کې ولیکئ زه درته راتلونکي ویډیو د ماستري لپاره ثبت نام لپاره تاسو ته ډکوم اوس په لنګویج ډیټایل باندې کلیک کوو لنګویج ډیټایل کې زموږ سره تاسو ته وایي چې دلته تاسو مورنۍ ژبه څه ده په دې باندې تاسو کلیک وکړئ په سلیکشن باندې زه ورته دلته پښتو انتخابوم سیده پښتو سیده نو په سیو باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو سیو باندې کلیک وکړو دلته ادر لنګویج ادر کوم لنګویج تاسو وایي چې نور کوم ژبې زده دي زه ورته وایم چې درېمې هم زده ده او لیول یې څنګه ده معنا زه اډوانس باندې پوهېږم سیده کله چې دغه انتخاب کو دغه نه وروسته تاسو کولی شئ یوه بله ژبه هم ورته انتخاب کړئ کومې ژبې مو چې زده وي زه ورته وایم چې انګلیسي مې هم زده ده او که چېرته په انګلیسي ژبه کې کوم سرټیفیکیټ مو ترلاسه کړی وي یو سنټر څخه یو له انسټیټیوټ څخه هغه کولی شئ هم ورته اپلوډ کړئ او یا مو آیلټس او ټافل ویلی دا خو بیخي ښه خبر کېږي هغه هم ورسره اټچ کړئ او دا بیا دا سلیکشن وکړئ چې بلې زه د آیلټس یا ټافل اسناد لرم بیا دلته تاسو ته وایي چې اکزام چېرته د کوم ګریډ کې او بیا درنه غواړي چې تاسو هغه فایل موږ سره اټچ کړئ که چېرته هم نه ترلاسه کړی دې نه اپشن یې زده کړئ او لیول څنګه ده بګنر یاست انټرمیډیټ یاست اډوانس معنا زه ښه پوهېږم بګنر معنا زه نه ډېر ښه یم نه ډېر بد یم او انټرمیډیټ معنا زه په هغه اوله سلسله کې یم ډېر بد نه یم خو یو څه ښه یم بګنر ورته انتخاب کړئ او په سیو باندې کلیک وکړئ سیده د دې نه وروسته تاسو کولی شئ چې ترکي ژبه په اړه تاسو معلومات ورکړئ چې ترکي ژبه باندې تاسو پوهېږئ که نه که چېرته پوهېږئ یس ولیکئ که چېرته نه پوهېږئ نو ولیکئ او که دلته تاسو یس انتخاب کړئ تاسو ته وایي چې د ترکي ژبه په اړه تاسو کوم سرټیفیکیټ لرئ که نه لرئ که چېرته لرئ یس انتخاب کړئ بیا هغه معلومات نه غواړئ که چېرته نه لرئ تاسو نو انتخاب کړئ او دلته زه هم نو ورته انتخابوم او په سیو باندې کلیک کوم سیده له دې نه وروسته زموږ سره د لنګویج ډیټایل معلومات هم خلاص شو دغه درې زموږ سره دونه مهم نه دي خو خیر تاسو که چېرته دغه کېږي کار باندې کوئ یا ضروري ګڼئ یا معلومات یې درسره زه وروسته تاسو ته ډکوم زه راځم ترکیه ایکسپیرینس ته راځم سیده دلته زموږ سره مختلف سوالونه کړي دي چې دا وایي چې آر یو ان ترکیه ناو آر هاو یو ار بین تو ترکیه تاسو اوس په ترکیه کې یاست یا کله مخکې هم ترکیه ته تللي یاست که یا که چېرته تللي یاست یس که چېرته نه یې تللی یاست نو ورته انتخاب کړئ سیده دلته ما سره وایي پلیز سپیسیفای هاو یو لرنینګ اباوټ دی سکالرشپ وایي تاسو له دې سکالرشپ په اړه څنګه معلومات ترلاسه کوو له چا نه معلومات ترلاسه کوئ یا څنګه پوه سوی که چېرته تاسو له ملګرو نه انتخاب خبر سوي یاست پرې ورته انتخاب کړئ او له سوشل میډیا کې هم که لیدلي یاست سیده او یا مقصد د ترکي کوم سکالرشپ دا تعلیمي ویب سایټونه یا کوم بل ویب سایټ کې تاسو خبر سوي یاست به هغه ورته انتخاب کړئ سیده زه ورته وایم چې زه له ملګرو نه خبر سوی یم سیده Do you have a relative who is currently or was previously a holder of Turkish scholarship آیا تاسو داسې یو څوک خپلوان پیژنئ چې اوس یا په مخکې ډول کې د ترکیې سکالرشپ یې ګټلی وي که چېرته وي یس انتخاب کړئ که چېرته نه وي نو انتخاب کړئ دلته بیا تاسو ته وایي چې تاسو داسې یو خپلوان څوک شته چې هغه اوس په ترکیه کې اوسیږي ژوند کوي که چېرته یې یس که چېرته نو یې معنا نو انتخاب کړئ نسته سیده او په سیو باندې کلیک وکړئ له سیو له مرحلې نه وروسته مای اپلیکیشن ته راځو مای اپلیکیشن کې دلته هغه ستاسو د دې اپلیکیشن هغه نتیجه درته ښیي چې وروسته درښیم مخکې له دې چې تاسو دې ځای ته لاړ شئ نو تاسو به په هوم پیج باندې کلیک وکړئ هوم پیج باندې مس کلیک وکړو دلته موږ وایو که چېرته د بیچلر لپاره موږ اپلای کوو په بیچلر یا د لیسانس لپاره بیچلر باندې به کلیک وکړو که چېرته د ماسټري لپاره اپلای کوو په ماسټري پی ایچ ډي او که د ریسرچ لپاره اپلای کوو په ریسرچ باندې اپلای کوو دلته بیا په دې باندې موږ کلیک کوو چې انډر ګریجویټ سکول پروګرام په دې باندې کله تاسو کلیک وکړو اپلای او دا زه وایم چې دغه کوم شرایط چې دي د ترکیه هیواد لخوا یا د دې سکالرشپو لخوا هغه ټول ماته قبول دي او زه په اکسپټ باندې کلیک کوم سیده کله چې په اکسپټ باندې کلیک وکړو دلته بیا زموږ سره څو مراحل راځي دلته راځم زه آی هاو اګري معنا دا ټول سره اګري یم او دلته کولی شئ چې تاسو اوس پوهنتونونه انتخاب کړئ په دې برخه کې تاسو په اډ باندې کلیک وکړئ تاسو کولی شئ چې 12 پوهنتونونه انتخاب کړئ په هر بخش کې چې یې زه معنا غواړم چې اول پوهنتون په انتخاب کم په
هر برخه کې تاسو خوښه وړتیا لري سیده زه ورته په بانکینګ بخش کې بیا په بانکینګ کې تاسو ته وایي چې دا یو فانتون ده او په دې استانبول ښار کې دا لنګویج چې ترکی ده سیده په دې باندې به کلیک وکړئ کله چې تاسو دغه انتخاب کوئ انتخاب کړ نو دغونه لاندې به راسئ اډ باندې کلیک کړئ او دا فانتون سو او نور معلومات هم دلته تاسو کولای شئ چې وګورئ سیده او دویم انتخاب زه ورته وایم چې بزنس اډمنسټریشن کې کوم په دې فانتون کې زه انتخاب کولای شم دلته مختلف فانتونونه تاسو کولای شئ چې هر فانتون چې تاسو غواړئ په هغه کې تاسو خپله ماسټري وکړئ سیده او بل دلته په سیو باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ یا کوم انتخابونه چې کړي په هغه دغو فانتونو لیستونه تاسو دلته راځي سیده معنا تاسو اول بزنس اډمنسټریشن کې دا فانتون انتخاب کړئ سیده په اډ باندې چې تاسو کلیک وکړئ تاسو ته نور فانتونونه هم کولای شئ چې انتخاب کړئ تر 12 پورې تاسو انتخاب حق لرئ سیده کمیونیکیشن په برخه کې زه غواړم چې یو فانتون انتخاب کړم دا فانتون انتخابوم او په سیو باندې کلیک کوم سیده دا زما دویم انتخاب سو کله چې تاسو دلته سلیکشن وکړئ دغه ټول سلیکشنونه هم ستاسو یو لیست کیږي او بیرته تاسو شروع کیږي چې تاسو اول انتخاب کوم پانتون و په کوم ښار کې و په کوم ژبه باندې ده سیده او دریم پانتون ما درته ویل تر 12 پورې کولی شئ تاسو انتخابونه وکړئ زه دلته یو بل فانتون هم انتخابوم انفرمیشن ان ډاکومنټ منیجمنت بخش کې زه غواړم سیده دلته هم وایي استانبول یونیورسيټي ده او په استانبول ښار کې ده او لنګویج چې دی ترکي ده سیده دا چې انتخاب کړئ او پر سیو باندې کلیک وکړئ تاسو کولی شئ چې مختلف پانتونونه انتخاب کړئ تر 12 پانتونو پورې اوس دلته ځینې کسان وایي چې که چېرته زه اول انتخاب ته ورنه کړم دویم ته بیا دریم ته که نه یو څوک وایي چې یا کشکې زما اول انتخاب انفرمیشن ان ډاکومنټ منیجمنټ وایي دا خو زما دریم انتخاب ده تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې دغه اول انتخاب داسې پورته یوسئ اول ته او اول دویم ته راوړئ او په اسانۍ سره اکسچینج کولی شئ سیده او له هغو څخه لاندې بیا وایم چې دغه زما لپاره زه خوښ یم او کولی شم چې دا زه مخته بیسم سیده له هغو سره څنګ کې بیا تاسو چې کله فانتونونه انتخاب کو بیا په سیو باندې کلیک وکړئ سیده کله چې سیو باندې کلیک وکړو را به سئ لیټر اپ انټینټ ده هغه ستاسو په اړه کوم معلومات معنا ورکوي چې تاسو لیوالتیا ده تاسو ولې غواړئ چې ترکیه د زده کړو لپاره انتخاب کړې ده او ستاسو لیوالتیا څه شي ده او کله چې تاسو فارغ سو یا له هغو نه وروسته به تاسو څه پلان لرئ د هغه په اړه تاسو معلومات ورکوئ سیده دلته خو په دې برخه کې تاسو کوم دغو ته ضرورت لرئ یا چې زه ستاسو ته حمایت درکړم او د دې په اړه تاسو ما ته په کمنټ کې ولیکئ انشاءالله زه به تاسو ته دا لیټر اف انټینټ ستاسو په هر بخش کې غواړئ لیسانس یا ماسټري وکړئ ما ته په کمنټ کې ولیکئ چې درته لیکم زه اوس د فعلا لپاره دا پاس را انتخاب سلیکټ کوم کافي کوم لاندې مې فیسټ کړل صحیح ده او همداسې اډیشنل ایټم معنا که نور معلومات تاسو کولی شئ چې ور واچوئ ما فعلا داسې یو اپلیکیشن جوړ کړی ده یو بل ورور ته چې کولی شئ هغه هم د ترکیه سکالرشپو لپاره اپلای کړې ده او که چېرته تاسو هم که چېرته داسې یو لیټر اف انټینټ ته ضرورت لرئ ما ته کمنټ ولیکئ زه درته جوړوی سم سیده نو دلته زه په سیو باندې کلیک کوم کله چې په سیو باندې م کلیک وکړو زموږ لپاره دا لیټر اف انټینټ تکمیل سو اوس د انټرویو لوکیشن ته تخیل تاسو چې کله انتخاب سوی سلیکټ سوی تاسو انټرویو چیرته ورکوئ زه ورته په افغانستان کې او تاسو ته وایي په افغانستان کې په کوم ځای کې اوس فعلا یوازې کابل دی په کابل ښار کې او زه په سیو باندې کلیک کوم صحیح ده کله چې تاسو لپاره دا د انټرویو بخش هم تکمیل سو د سیو باندې زه کلیک کوم او له هغو څخه وروسته له انټرویو لوکیشن نه وروسته موږ ریفرنس انفرمیشن ته راځو ریفرنس انفرمیشن تاسو د مکتب له یو استاد څخه یا له مدیر څخه کولی شئ چې تاسو ریفرنس یا ریکمنډیشن لیټر واخلئ چې هغه تاسو حمایت کړي چې دا زه پیژنم زما سره شاګرد او په دې برخه کې وړتیا لري چې افلای وکړي نو په اډ باندې کلیک کوئ کله دلته چې اډ باندې کلیک وکړئ دلته د هغو معلومات ورکوئ زه معنا ورته وایم چې د احمد په نامه زما استاد و تخلصي خان او د ټلیفون نمبر یې چې دی هغه زه ورکوم چې دا یې ټلیفون نمبر دی او ایمیل ادرس یې هم ورکوئ د استاد
او دلته وایي چې مقصد یغو نوم مکتب نوم چې دلته چې عبدالحی ګردیزي سکول صحیح ده. او د ټایټل معنا چې ضرورت سي ټیچر ده، زما ټیچر. دلته باغ دی استاد هغه ریکمنډیشن یا ریفرنس لیټر اپلوډ کړئ. صحیح ده. دلته زما سره یو ریفرنس لیټر سره په دې باندې زه کلیک کوم. دلته بیا تاسو ته وایي چې these information belong to my academic reference، معنا دا ده چې دغه کوم ریفرنس ما ورکړی دا زما په اکاډمیک، دا اوس چې کوم زه په مکتب کې فارغ یم دا د مکتب نوم د همدې پورې اړه لري. او که چېرته په تاسو په ترکیه کې کوم استاذ وي یا مغلطه مکتب ویلی وي یا مو پانتون ویلی وي او د ریکمنډیشن لیټر مو یغونه اخیستی وي، بیا تاسو ورته دا انتخاب کړئ. ضرورت چې یا د فعلا په افغانستان کې زه کوم پانتون یا مکتب نه فارغ یم د هغو پورې اړه لري. صحیح ده. او په سیو باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په سیو باندې کلیک وکړو دغه بخش تاسو سره تکمیل کیږي. نو دلته کولی شئ چې تاسو بل ریکمنډیشن لیټر هم کولی شئ ورته اډ کړئ. صحیح ده. نو دا ریفرنس لوکیشن انفارمیشن زموږ سره خلاص شو. راځو سکالرشپ پروګرام باندې کلیک کوو. سکالرشپ پروګرام تاسو دغه کوم معلومات چې مداخل کړي دي دغه په اړه ټول تاسو ته معلومات درکوي چې معنا دا څه رقم پروګرام دی او د څه لپاره استفاده کیږي. او دلته تاسو ته وایي د ټول سکالرشپ په اړه زه پوره معلومات لرم. او دلته بیا تاسو ته هم نور سوالونه راځي. صحیح ده. او لایک فار د ISB سکالرشپ پروګرام ان اډیشن ترکیه سکالرشپ کې تاسو چیرته نو دغه ته اپلای کوئ په باندې هم کولی شئ چې تاسو انتخاب کړئ. صحیح ده. نو راځم له هغه څخه وروسته سیو باندې تاسو کلیک کوئ. کله چې سیو باندې انتخاب کړئ دلته زما سره ځینې فیلډونه فیلډ یې نه دي، هغه زه ورته یس انتخابوم. نو په دې خاطر باندې پروسه مخکې نه ځي. صحیح ده. او زه اوس په سیو باندې کلیک کوم. کله چې تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ کله چې په سیو باندې کلیک وکړو نو اخري مرحله زموږ سره سمری اف اپلیکیشن تاسو کوم پرما اپلیکیشن مو چې سبمیټ کو تکمیل مو کو سبمیټ کړم نه تر اوسه پورې کوم چې ډک کو په باندې هغه تاسو سمری درولي. نو زه په دې باندې کلیک کوم چې معنا دا کوم دغه چې ما د کړي معلومات چې ما درکړي دا ټول صحیح او درست دي. صحیح ده. تاسو کولی شئ خپل اپلیکیشن مخکې له دې چې سبمیټ کړئ یو ځل یې وګورئ، ریویو یې کړئ، کوم ځای کې چیرته غلطي کولی شئ هغه چې تاسو بیرته شاته لاړ شئ او هغه بخښنه یې څنګه کړئ هم ډک کړئ. نو کوشش وکړئ چې پورما یا صفتي نام ډېر په دقت سره ډک کړئ او کوم ځای کې چې کوم غلطي وي نو ستاسو د فیل کېدو یا ناکامه کېدو چانس ډېره وي. که چېرته تاسو په دقیق ډول باندې پوښته ثبت نام وکړئ ستاسو د کامیابي کېدو چانس ډېرېږي. زه بیا هم درته وایم چې په هر ځای کې تاسو سوال لرئ، پوښتنه لرئ یا پوښتنه لرئ، همکاري ته ضرورت لرئ، زه خدمت کې یم. کولی شئ چې ما ته په کمنټ کې ولیکئ او یا هم زما واتساپ شمېرې ته میسیج وکړئ، زه درسره همکار یم. نو د دې اپلیکیشن د سبمیټ کولو لپاره په موږ په سبمیټ باندې کلیک کوو. نور زموږ اپلیکیشن پای ته رسېږي. کله چې په سبمیټ باندې کلیک وکړئ نو زموږ اپلیکیشن سبمیټ سو. دلته هغه زموږ د اپلیکیشن سټیټس ده. دلته وایي چې تاسو 2025 کال لپاره اپلیکیشن اپلای وکړه د انډر ګریجویټ سکالرشپ لپاره او ستاسو د اپلیکیشن نمبر دا دی او د بیچلر ډیګري لپاره لیسانس لپاره او ستاسو اپلیکیشن تاریخ په 2025 د اول په 20 تاریخ باندې او تاسو د اپلیکیشن ریزلټ چې د فعلا په منتظر حالات کې ده. نو کله چې تاسو ټول معلومات تکمیل سي او تاسو ریویو سي بیا دلته دا دوه بخشونه سټیټس او اگزام انټري څنګه کیږي تاسو شو کیږي. نو دا و د ترکیه هیواد د 2025 کال لپاره سکالرشپو ته د اپلای کولو طریقه. بیا هم کوم ځای کې سوال غوښتنه لرئ ماته په کمنټ کې ولیکئ او دا ویډیو نورو ملګرو سره هم شریک کړئ ترڅو هغه هم ترېنه استفاده وکړي.